زمانو مجيب رحمان دي زرا مرکزی تنظیم تاجران پشاور کین رابطہ کمیٹے صدر نن چون کی پشاور کین شری اگر ٹول کمرشل ایریا شو دیکھ شو مون دری نیمی میاشت شو دی نہ مخکم دا شوی دی ٹول پہ خور تدی وقت کی ٹریڈ دے کہ شکل شٹ ٹول کے پی کے ٹریڈ دے مون دا مطالبہ کو چھ دی وقت کی مون س رب والیو تو تو سوال کو چھ عبد الرب نے ما مون اپیل کو وزیر اعظم صاحب نام مونگا بل کو چیف آف آرمی اسٹاف نام مونگا بل کو کور کمانڈر نہ خدا را پتی 145 دکانداران نے دی پتی کی زرگون کسان سلمینان دی بیا آگے سرامخ کے نور کسان دی بیا آگے کی چکم ڈیکوریشن کے کم الکان دی اب متاثر رکھی کہ کاروبار تبو برباد شو اللہ خلق قسم پا خدے دا خدے پا ذات میرے قسمی چیو با اللہ پا کرز غستو غستو با نور شرم راضی بسم اللہ الرحمن الرحیم دوانو جی جاوید دی جی زیر رابطہ کمیٹہ سیکیٹری ماں اور دمگا دا ٹیرو دکان دے زمون دې اف سي پلازا چې کوم کله دکان سي بلاکونه لګولې دي چې ټول کاروبار متاثر زمون چې زمون ټول کاروبار متاثر شوی دی موږ ته گاډې نو درېږي مته گاګ نه راځي گاګ نه اته چې پیدا سړی نه پری دی هغه هم تدي پیدا سړی دې بيستي کوي هغه شړي چې پیدا سړی راځي موږ گاګ څنګه راځي زمون دا مطالبه ده برای مهرباني خو دې لپاره موږ باندې رحم وکي او دې کوم باندې رحم وکي او دا پارکینګ دې کولو کې زمون دې روان شي